زمزړه چوي کمرې تور کا غنم رنگ ودا جنگ جولې نسم چې بس ودا جنگ جولې نسم چې بس جنگ یو عذاب عذاب یو بادا امن طبيب طبيب مینا دوادا علم طاقت طاقت پوها رنا دا دلتا دی جنگ ولی وی جون دی بدرنگ ولی وی زلونا دی زنگ ولی وی و دیور بن شی دلتا آسان با جون شی دلتا زهر با قن شی دلتا شن با داغ رو نا هم شی جوڑ با خارو نا هم شی را ٹول با زلو نا هم شی والله هر بوټه به خوشبو کړي د لونګ ودا جنگ جولې نسم چې بس ودا جنگ جولې نسم چې بس والله هر بوټه بوټه بالون شي ټوپک بمات ماتورا بزن شي دا دو رنگي رنگي باپ یو رنگ شي ایوی بد منی تلا چاہتا بنوی جلا وی بدی دبا ادا کاتا بزو بھی ارے وایو بخی سندرے خرس لبوڑو گرگرے ما خام بکو لرازو چنگ لبمو لرازو مستنگ ٹکو لرازو یٹ پی بکو دا چترالی ستار پٹنگ ودا جنگ جولے نسم چی بس ودا جنگ جولے نسم چی بس ٹپ تازا تازا کئی ساز جوندے کئی نور زاند منی منی لی ونے کئی دامڑے ساس احساس مرا جوندے کئی کرو کئی کلے وکئی پمینے کلے وکئی جوان نازا ولے وکئی جوان دا مستے نم دے دا عبادے نم دے مینا شکرے شادی خودلتا ولی قادی ایستا سوچا خیالاتی زی چکرو جوڑ دا امن ناوی تا پالنگ ودا جنگ ودا جنگ جولے نسم چی بس ودا جنگ جولے نسم چی بس